و گاز واسه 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 دا پلان السلام علیکم ملګرو څنګه یاست په خیر یاست دا برشور کالج دی دا پرنسپل کمرا ده پرنسپل ته ناست دی نکلونه ورکی زوی دی سیسو نکلونه ورکی دا خلاصی دی دا خلاصی دی دا دی دا خلاصی دی دا خلاصی دی دا پرنسپل ناست دی دا ډاکټر ګاوی جاس خان دوی دی دا لکچرار مان فرانسار سره ناست دی ناست دی دالی دا خلاصه ده په دفتر کې موږ نه جاده کړی دا موږ فوایست صحیح سو موږ نه جاده نه کړی په موږ په ماشې کې پر موږ په ماشې چا په لاره کې وکړي زما نو چې کېد به شکه په نو ولا نو په ساکه دم په نور لست کې ته ما ته وای نو دا ټول دې کېد نه استدي موبایل نه ورسره دي موبایل سره دي دوه نه جاده صحیح نه دي زما نو لري بیا نه سي دا دې نه سي دا ګال مخ په دې کوم نو پلار ټولې او دوی ته وکړي Neyle çarardı mı orada Fransa aldı da kalır. Şandayı o uzadın. Fransa aldı mı maşin diye. Daha da Fransa aldı mı maşin diye. Mürde mıldır yiyor mu? Kurbanı yok sıra kırgı diye. Da gel kur sıra. Mürde kurbanı yok kırgı diye. Da ne de bayi bayi diye. Da ne de bayi diye sana kuru. Da çiz diye. Da çiz diye. Da çiz diye. Da çiz diye. Şanı maka. Ayağı maka. Malu sağ orada. Da ne kımcılar ağustu giydi. Da ne kımcılar ağustu giydi. Zaten kamera komutu, zaten. Mıkta bizden.